مونږه بیګا ټوله شپه خوشحاله شوي یو مونږه د پیزوان په تماشه خوشحاله شوي یو اے غما ستا مننه چې دا ډېر عمر د هیرو ما اے غما ستا مننه چې دا ډېر عمر د هیرو ما اے غما اوس راځه خوشحاله شوي یو بسم الله الرحمن الرحیم. استاد محترم پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزئی صاحب په سټیج باندې ناست ډیرو درنو پښتنو شاعرانو ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د کوهاټ او د خواوشا سیمونه راغلي ډیر محترمو مشرانو کشرانو همزولو تاسو هم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیر زیات خوشحاله یم عبد الله ظهیر صاحب ته په دومره ښکلي پروګرام باندې د اریانا ادبي ټولنې ټول غړو ته مبارکباد وایم. ستاسو ډېره زیاته مننه کوم ما ستاسو مینه ولیده تاسو دومره داد ورکو په دومره ګرمۍ کې ناستې نو ډېره مننه. زه استاد محترم ناست دی ګرمي هم ده هغې باورو زه صرف دومره ده چې بیخي د تازه نظم درې بندونه تاسو ته یم چې اے د کونډو یتیمانو د بربنډه ماشومانو د بېوزله غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرګانو د زړګو نه خبره خدایه دا زړګې به مې پړه کوچ وي که قیصه مې درته وکړه. اے د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزله غریبانو د خانانو نوابانو د نړۍ د انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه کوچ وي که قیصه مې درته وکړه. زه دینداره دنیاداره خودمختاره بې اختیاره بې له یاره بې دیاره بې لهاره بې سینګاره ستا نظار پروردګاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې د بازاره ژوند خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټونه د رنګینو تور شپونه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه کوچ وي که قیصه مې درته وکړه. یو بندې یم چې زه زنځیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیر یم ژوند د پیغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم د مدار ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د ملا د فلسفو نه د جنت د باغیچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه کوچ وي که قیصه مې درته چې جوډې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوډې د شرابونو سره نه خورم چې جوډې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوډې د شرابونو سره نه خورم ته یې وخوروم خرما د هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم مننه چې جوډې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوډې د شرابونو سره نه خورم ته یې وخوروم خرما د هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم او نور به غم خورمه د زړه نه به قلار شم مهرانه شعر ته ډالۍ چې نور به غم خورمه د زړه نه به قلار شم نور به زړه مې د غمونو سره نه خورم آوجي دا مازغه مې ګړوبې شو نور مازغه به د شیرونو سره نه خورم آوجي دا مازغه مې ګړوبې شو نور مازغه مې د شیرونو سره نه خورم او سر کتا راته راوکتل ښه کېږم نور دارو به د ساختونو سره نه خورم کتا راته راوکتل ښه کېږم نور دارو به د ساختونو سره نه خورم ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم نو ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم اوس چې کله هم قسم خورم په تا خورم اوس چې کله هم قسم خورم په تا خورم بل قسم د قسمونو سره نه خورم بس چې ته راته غږېږې زه زنګېږم اوس ټالۍ زه د سازونو سره نه خورم. د غزل یو څو شعر ویم چې مړه ښه شم خو نشه وکم خراب شم مړه ښه شم خو نشه وکم خراب شم زه چې خپله تماشه وکم خراب شم مړه ښه شم خو نشه وکم خراب شم زه چې خپله تماشه وکم خراب شم
کله کله درد د شونډو سر لراشي کله کله زمزمه وکم خراب شم کله درد د شونډو سر لراشي کله کله زمزمه وکم خراب شم ته زمانه تپوس مکو چې څنګه زه چې تا ته کله خو وکم خراب شم ته زمانه تپوس مکو چې څنګه زه چې تا ته کله خو وکم خراب شم خلک لاړ شي د جانان غېږي لخشي خلک لاړ شي د جانان غېږي لخشي زه لورای ننداره وکم خراب شم او مازیګر شي مننه مازیګر شي لیونی شم دانشه مازیګر شي لیونی شم دانشه غر توخې چم ټپو وکم خراب شم د سر په اجازه یو درې نظمونه ویمه ما ته لږ پرېږدئ ما له لږه موقع راکړئ چې ما ستا د نامې ذکر د سحر په بانګ کې ګرانه خوب خوږ واورېد د مولانه ما ستا د نامې ذکر د سحر په بانګ کې ګرانه خوب خوږ واورېد د مولانه چې د خوب نه مونځ د خیر دی ما ستا د نامې ذکر د سحر په بانګ کې ګرانه خوب خوږ واورېد د مولانه چې د خوب نه مونځ د خیر دی ته زما د سترګو خوب وي خیر په نیمه لار کې پاتې یو زه ستا غېږې له راغلم زه دې بیا غېږې له راغلم دا ټپه مې درته وکړه زمزمه مې درته وکړه مونځ چې قضا شي بیا ادا شي نه ادا کېږي قضا شوي دي یو نظم ویم چې ورځ د هغې نه مخکې یو نظم ویم چې ورځ اوږده ده سره غرمه ده محشر جوړ دی اور چڼېږي زه ولاړ یم حق حیران یم خوله مې وچه لاړې نشته ژبه څاڅي ورځ اوږده ده سره غرمه ده محشر جوړ دی اور چڼېږي زه ولاړ یم حق حیران یم خوله مې وچه لاړې نشته بره بیا فیصله کیږي د دنیا فیصله کیږي بره بیا فیصله کیږي د دنیا فیصله کیږي د دنیا فیصلې وشوي په دنیا فیصله کیږي بدبختان را نه چاپیر دي او زما فیصله کیږي بدبختان را نه چاپیر دي او زما فیصله کیږي نه مې اوري نه اړتیا شته خدای د هر څه نه خبر دی نه مې اوري نه اړتیا شته خدای د هر څه نه خبر دی د عمل نامې تیارې درنګ ساتله تقسیمیږي زما دواړه لاس نشته د عمل نامې تیارې درنګ ساتله تقسیمیږي زما دواړه لاس نشته لاندې ځمکه د تانبې د بره ګوره مسور مر دی وس دې دومره په ما بر دی اخري نظم ویم دغه تاسو ته ډالۍ چې بیا بله موقع راکوم دغه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته ووایه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا مهران صاحب که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس که لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله مننه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم
زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلي یو ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلي یو ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم استادان به درله درکم عالمان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذموار دی هر سړی درته تیار دی زه له دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د منت نه به قلار شو چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نه کي خدای دې نه کي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه مننه